الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما ډېر قابل قدر ډېرو غیرتمندو مسلمانانو حاضرینو سامعینو د عمرې مختصر او آسانه طریقه کم اعمالو هغه 13 جمعه ذکر شو نانې جمعه ان شاء الله العزیز د حج مناسک اعمال او طریقه هغه ذکر کو محترمو کم پابندې او کم طریقې چې د ابتدا نه د کور د روانېدو نه د عمرې د پاروي اق شان طریقې با اق پابندې او د احرام آغا اصول کم ذکر شویو هغه به د حج د پاره همي لکه مونږ ویلو د ضرورت د سامان د قرنګي ځان سره د کپړو نارینه د پاره دو احرامه ان دو صادره وته ویل کیږي که اضافي و سره بل احرام سیوایی نو ډیره به بهتري ځکه احرام کله کله بیلماز شي سخاشي پس ګنده چیز باندې د دې وجه نه دویم احرامي دا ډیره بهتري نوې کپړې او جوړه دو پکاري کني نو کم سے کم پاکي کپړې چې وسري زنانو د پاره احرام شته دینا د زنانو احرام د چې کم د دوی د اغوستلو کپړې دي چې هغه د شریعت مطابقي بیا محترمو د کور نه روانېدلو شو او لو بهتره دادا
چې د کور نه احرام وتړي او نیتو کې تلبیه ووایي او روان شي. که دا مشکلی او ګرانی بعضې وخت کې په ایرپورټ کې وخت ډیر تیریږي یا حاجی کیمپ کې ډیر غټ وخت تیریږي 100 غنټې مخکې ځي حاجیان، نو بیا تکلیف وي لږ شانته د احرام پابندې دي نو لږ تکلیف وي. نو بهتره دا چې بیا که تکلیف میں انسان ځان بچ کی چې بیا په حاجی کیمپ کې روانېدو دوران کې احرام وتړي یا د ایرپورټ نه د روانېدو په ټیم کې احرام وتړي یا کم سے کم د کم میقات چې دی حدود چې کمې نه احرام تړل لازمی دي نو د هغې نه مخکې احرام وتړلی شي. لږ شان د سفر وشي په جاز کې بیا د جاز عمله اعلان کوي چې چا احرام نی تړلی د حج او د عمرې په اراده رواني او د احرام وتړي هلته کې بیا احرام تړل پکار دي. محترمو احرام نه مخکې د ځان صفایي دا قرنګې نکونو صفایي د یختو صفایي دا غون وشي. د احرام نه مخکې خوشبو استعمالول جایز دي وروسته بیا نه دي پکار. کله احرام وتړلی شو دا بیا د احرام په ممنوعاتو کې راځي دا منع دي. بیا خوشبو به بیا نه لګوي بیا به د قرنګې یخته نه کټ کوي نوکان به نه کټ کوي ځان به نه خوږوي بدن به نه یې کوي ځان به چې ګرۍ هم به دومره تیز باندې نه چې بیا د بدن خوږ شي. محترمو دغه پابندۍ پې لاګو کېږي د هغې نه بعد چې څنګه حاجیان عمرې والا سفر کوي داسې دوی سفر دی چې کم ځای نه احرام وتړه که د کور نه تړي او که د حاجي کیمپ نه تړي او که د قرنګي د ایرپورټ نه تړي یا د میقات ته د اوړېدو نه مخکې تړي خو دغه ځای کې به دوی پکار دی چې مخکې نه غسل کړي بیا احرام وتړي 2 رکعاته نفل وکړي سنت دي دا که موقعي که نه نو نه دی کوي خیر دی یا ټیم مکروه بیا هم دی نه کوي. د هغې نه بعد تلبیه شروع کړي او دعا دي وکړي نیت ته وکړي. د حج نیت دی اللهم انی اريد الحج اللهم انی اريد الحج فيسره لي وتقبله مني. د حج دپاره اراده وکړه کنا دا حاجی چې دی په دې احرام باندې اول عمره کوي بیا به دا احرام ختمی یا هم په دقه احرام کوي بیا حجم کوي نو بیا به دی داسې قسمه دعا کوي نیت په داسې قسمه تړي اللهم انی اريد الحج والعمرة فيسرهما لي وتقبلهما مني. یا الله زما حج زما عمره دا ما ته آسان کی او زمانه قبول کی. دا دعای وکړه دا د دې نیت دی دا دعای وی نیت وی که پارابه کې وشو خو ډیره بهتره ده کني په خپل جبه کې دی وی اردو کې پښتو کې بده کې دی وی هم صحیح ده. دا غینه بعد بیا تلبیه شروع شي څنګه چې د عمرې د پاره د دغه شین تلبیه دا د حاجی د پاره ده لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. دا تلبیه ده دا به شروع شي دا به نارینه په تیز آواز زنانا په چپ آواز باندې وي. زنانا آواز چونکه دا عورت دی زنانا آواز څه شي دی عورت دی دا بل څوک نه اوري نو دا به دومره آواز سره وي چې په خپل سره پوري بس. محترم دا هغې نه بعد سفر شروع دی ناستا ولاړه باندې تلبیه دی وي ورسېدل خپل بلډینګ ته ورسېده د هغې نه بعد دمه یې وکړه بیا به راشي که عمره د عمره به ادا کي او که نه عمره ختمه شوه یا عمره ادا کړې ده د هغې نه بعد ایام د حج چې دي دا 15 ورځې دي
ایام د حج دا 15 ورځې دي. اوس حاجی په درې قسمه دی. یا به حاجی چې هغه به صرف حج لیدلی، صرف حج باس احرام تړلی دی، په دې به صرف حج کوي. یا دویم قسمه حاجی داسې دی چې دا احرام تړلی دی، په دې به هم حج کوي، هم په دقه احرام به اول عمره کوي، بیا په حج کوي فوراً. دا یو مشکل حج دی، ځکه به دې کې مشقت زیات دی. عمره دې وکړه، بیا به انتظار کې د حج د روزو پورې، 8 ورځې دي، 10 ورځې دي، میاشته پکې، څومره ورځې پکې دي، هغه ورځو پورې بیا انتظار کې. دا ګرانه حج دی، په دې کې تکلیف زیات دی، دې اجر هم زیات دی، ځکه کم چیز کی تکلیف زیات دی داغي اجر هم زیات دی. د سحر مونځ کې تکلیف زیات دی، د ماوستن په مونځ کې مشقت او تکلیف زیات دی. تیاره کې راتلل، خوب قربان کول سحر دا ډېر ګران کاری، نو دې وجې نه دې اجر هم ډېر زیات دی. نورو منځونو په نسبت باندې د سحر او د ماوستن مونځ کې اجر زیات دی. دا قرنګي حج چې هغه په یو عمره کې وشي، په یو احرام باندې عمره موشي او حج موشي، دا حج د دې اجر زیات دی. یو حج بل قسم، دریم قسم دی چې هغه د احرام وتړه، نیت د عمره وکړو، په دې باندې عمره وکړه، احرام بلری کی د عمره په ختمېدو باندې، بیا به د هغې نه بعد انتظار کوي چې کله د حج ورځ راشي، بیا به احرام وتړي او بیا به حج مناسک او د حج اعمال به بیا شروع کی. نو دا 3 قسمه حاجیان دي. نو محترمو چې کوم حاجیان داسې دي چې هغه د مخکې نه د عمرې په احرام کې حج کوي، نو ایو به د مخکې نه احرامي کنه. حاجیان چې د عمرې نیت ځان لکړی دی او بیا به د حج نیت ځان لکوي، نو بیا به دوباره احرام وتړي په 8 ذی الحجه باندې. د غټ اختر د میاشتې، د غټ اختر د میاشت رو کیږي، تقریبا 6 ورځې په دې میاشت کې پاتې دي، ورپسې بیا د غټ اختر میاشت شروع کیږي. نن 10 ذی القعده ده، دی پسې 6 ورځې دا پاتې دي، نو بیا ورپسې د 10 ورځې پاتې دي، بیا ورپسې شروع کیږي د ذی الحجې ورځې. نو محترمو د عقی 8 ذی الحجې باندې ان زمونږ د چې کله اختر کیږي ادینا 3 ورځې مخکې 10 باندې اختری، 9 باندې نه او 5 باندې 5 ذی الحجه باندې با احرام وتړي او نیت پوکي اللهم انی اريد الحج، د حج اراده وکړه، فیسره لی وتقبله مني، نیت وکړه، تلبیه به وي، روان بشي، په لومبه ورځ به دوی لاړ شي د مکی مکرمې نه مینا ته به حاضر وکړي، مینا ته په لار باندې به تلبیه وي، لبیک په وي، نارینه په تیز आवाज او زنانه په چپ आवाज باندې به وي. محترمو دا تقریبا 3 میله فاصله کې د مکی مکرمې نه لري دی. هلته حاجیان لاړ شي، د جناب نبی کریم صلی الله علیه و وسلم چې کوم سنت عمل دغلته دی، مینا کې ایسارېدل او دغلته کې د 5 منځونو دغلته کې ادا کول پکار دي. دا مستحب ذکر شوی دی. محترمو د سحر د 8 تاریخ سحر نور راوخته، دا غې نه بعد براوانیږي او ماسپهین مانځله بهتره ده چې د ځان ورسئ، ماسپهین مانځله مینا ته ځان ورسئ، ماسپهین مونځ، مازیګر مونځ
ماښام مونځ ماسخوتن مونځ سبا د سحر مونځ دا به هلته کې کوي په مینا کې هلته کې خیمې لګېدلي حاجیان صاحبان هلته کې ناست دي ذکر اذکار کوي اعمال کوي د قرآن تلاوت کوي هلته کې ناست دي محترم د هغې نه بعد هلته کې 5 مونځونه وکړه نهمه ذوالحجه ده مونږ چې ورته د عرفې ورځ وایو نهمه ذوالحجه د عرفې ورځ ده محترم په دې باندې د اختر نه یو ورځ مخکې په دې ورځ باندې چې کله نور راوخیږي سحر صبح صادق نه بعد طلوع آفتاب وشي نور راوخته سحر شو چې د انور خور شي د دغه وخت پورې به دوی په مینا کې ایساري د هغې نه بعد به روانېږي عرفات ته مونږ چې وایو دا د عرفې ورځ ده عرفات ته به روان شي د نهمې دې ورځ ته یوم العرفات ویل کېږي نهمه ذوالحجه اکه دا کم ملک کله راځي د عمل په حساب باندې به دا خبره یاد ساتل پکار دي بیا محترمو هلته کې جبل رحمت دی مونږ تاسو هلته کینو کم صاحبان حج او عمرې له تلي حاضري به کړي یو غونډې ده په هغې باندې د رحمت غر ورته وایي جبل رحمت په هغې باندې یو ستن ولاړه ده په دغې باندې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دلته حاضري کړې دعاګانې کړي دي د امت دپاره دعاګانې کړي محترم دقلته بیا حاضري کول دا د چرته د خپل حدود دي د عرفات یو خپل حدود دی بلاش ایریا ده دا تقریبا 6 کیلومتره فاصله کې 6 میله فاصله کې غالبا دا فاصله کې دی هلته چې حاضري وشوه هلته کې به ماسپښین مانځنه مخکې ځان رسوي بهتره خبره دا ده بیا د ماسپښین مونځ او د مازدیګر مونځ د مسجد نمره کې مسجد نمره دا یو مسجد دی چې دا په دی عرفات په میدان کې قبلی طرف ته دی دا هلته بیا د هغه ځای په امام پسې چې کله هلته کې مسجد نمره کې ته جمع کې امام جمع کوي د امام پسې خلک په جماعت کې مونځ کوي او درېږي نو دا دواړه مونځونه په یو وخت کې کوي مونږ تاسو په یو مسله به ځان پوهه کوو الله دې مونږ ته ټول بار بار بوتلېږي الله دې ما ته دا طاقت او توفیق راکړي چې الله مو بوځي چې کوم صاحبان د امام پسې مونځ کوي هلته مسجد نمره کې د جمع پسې ولاړي نو دا خلق په یو ټیم کې مونځ کوي دواړه مونځونه دا نبی اسلام نه ثابت دي دا خبره مسله یاد ساتئ د دې مسلې نه خلق یو بل غلط مسله اخذ کوي په هغې هم پوهوم دا داسې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ثابت عمل دی زمونږ مسلک دا دی زمونږ د امام صاحب چې په یو وخت کې 2 مونځونه کول د دې لپاره شرط دا دی چې یو به امام دا به د هغه ځای حاجي امام ستاسو چې کوم ځای کې سړی حج کوي د هغې امام به ځان خپل امام نه دویم په احرام کې به ایام د حج به ایام د حج به نهمه ذوالحجه به چې کوم ته یوم العرفه ویل کېږي که ایام د حج نه احرام د چا نه او عرفات میدان نه دی مسجد نمره نه ده نو داسې کسه 2 مونځونه په یو وخت کې نشي کولی دا خبره یاد ساتئ دا د هغې ځای لپاره خاص دی که کم کسان هلته کې غون کسان په مسجد نمره کې مونځ نشي کولی ځکه ګرانه ده ځکه هغه ځای محدود دی او حاجیان د خدای بلئ 12 لاک 13 لاک 14 لاک کسانی
حاجیانی اپا غزه کې ډیر زیات راشي او لاګ دې پکې راشي ډیر زیات راشي. بهرحال عام اردو کې دا بندي موږ ته ورغلیو دروازې نورې بند وي بهر برنډه مرنډه کې ځای و د حج د روزو نه بغیر دا بند دي. نو چې کوم صاحبان خیمو کې دي یا چرتم دي هغوی ځان لمونځ کوي امام ته مخکې کېږي هغه به د مازدیګرې مونځ په مازدیګر په ټیم کې کوي د ماسپښینې مونځ به ماسپښینې په ټیم کې کوي. ولې ځکه دا د نبی اسلام نه ثابت نه دي دا د روایاتو کې دې تذکره نه راغلی چې د امام نه بغیر د جمع د مونځ نه علاوه ځان له څوک مونځ کوي د جمع او هغه هم دی دواړه مونځونه په یو ټیم کې کوي دا چاته نه دي ثابت. بیا دغه روایت نه بعض خلک ناپوه دي هغوی ځان له یو مسله ګوري ځان ته اساني نو اساني یې داسې ماسپښینې په ټیم کې د ماسپښینې مونځ مو کې د مازدیګر هغه مو کې کلي کې په خپل ملک کې پاکستان کې یا په بنگلادیش کې یا هندوستان کې افغانستان کې یو بل ملک کې دی او دی ځان له اسانتیا لپاره داسې کوي او ځان دلیل دا ګرځي دا نبی اسلام کړی دی کنه نبی اسلام چې کړی دی د یو خاص وخت پسې دغه خاصو داغې څه وجوهاتو داغې څه شرایط ذکر شوي دي دغه شرایط دلته کې نشته. دا خلک به بیا دا خو سستی راځي بل د شریعت د قرآن یو حکم دی چې مونځ په خپل مقرره وخت باندې دا فرض دی. یو انسان داسې نشي کولی چې زم په سفر باندې یا زه لږ شانتي وده کېږم نشې ګولې اچوم سحر وده کېږم ماسپښینې مونځ مازدیګرې ماښام ماسوتن د هغو مونځونه په غرمه کې وکړي لا ټیم نه داخل په 10 بجو کې د هغو مونځونه 4 واڼو کې وي چې به وده شمه نو دا مونځونه یې نه کېږي محترمو دا خبره یاد ساتئ. یا داسې چې روژه را روانه ده سخته ګرمۍ کې ده راشه زه په دې یخنۍ کې دسمبر په دې میاشت کې به یو میاشت روژه ونیسم میاشت څه کې زه به 2 میاشتې ونیسم او د هغې نه به خلاص شم نو د هغې نه نشي خلاصېدی ځکه چې کوم وخت مقرر راشي په دغه وخت باندې تا باندې دا کار فرض کېږي. په دې خبره باندې ځان پوهه کول پکار دي. نو دې وجې نه بعضې خلک په سفر باندې رواني او یا څه مصروفیات دي نو 2 مونځونه په یو ټیم کې وکړي وي دا هغه دلیل زموږ سره شته. محترمو د دغه یو صورت کې دي چې په دې ځان پوهه کړو. یو انسان دی په سفر باندې روان دی خپل یا پردي ګاډي کې دی که په خپل کې دی په خپل ټیم دی په صحیح ټیم دی ودرېږي خو بهرحال شریعت گنجائش ورکړی دی په سفر کې رواني په لار باندې عرضه کې د مانځه ځای نه د چردام ځای نه نو یو ځای داسې آخري ټیم ته ماسپښین آخري ټیم تقریبا په نن وخت کې څه په 15 بجې لږ بګ ټیم داخليږي د ماسپښینې نه د مازدیګر د مازدیګر ټیم څه ټیم داخليږي تقریبا 15 بجې څه د پاسه لږ بګ د 15 بجو پورې انتظار وکا سفر وکا آخري ټیم کې د ماسپښینې مونځ وکا عذر دی سفر دی پردي ګاډي کې یا بار بار ودرېدل ګران دي آخري ټیم کې دی څه وکړه ماسپښینې مونځ وکړو یو 8 منټه به صبر وکړي مازدیګر به داخل شي بیا به ورپسې د مازدیګرې مونځ وکړي آخري ټیم لومبي ټیم کې به مازدیګر وشي آخري کې به د څه وشي د ماسپښینې وشي ماسپښینې آخري ټیم کې وشو او د مازدیګر هغه په اولني ټیم کې وشو دې سره به 2 مونځونه ادا شي. ادي دا داسې چې تا ته اسانه هم شوه خدا په خپل ټیم کې وشو ماسپښینې په آخري ټیم کې وشو او مازدیګرې په لومبي ټیم کې وشو. محترمو دغه ټیمه پورې دا عمل جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی چې هلته په د حج په دوران کې
دیتا جمع بین الصلاتین ویل کی. ما تاسو ته وی بعض خلک د ناپوتیا د وجنا په خپل کلی علاقه کې دا دوه منځونه په یو ټیم کې کوي، وی دا حدیث کې ثابت دي. نو د حدیثونو خو هر سړی نه خبر چې دی نه څه مطلب دی. دا غین خپل شرایط دي په شرایطو باندې. ما تاسو ته شرایط ذکر کړو. الله رب العزت موږ تاسو ته په دین باندې پوهه را نصیب کړي. د دین پوهه دی الله موږ ته ټول ته را نصیب کړي او اعمال د شریعت مطابق ته الله موږ ته تاسو ته را نصیب کړي. ځکه شریعت مطابق اعمال الله ته خوښ دي. د شریعت خلاف عملو کې دا اعمال الله ته ناخوښه دي. ما تاسو ماسپښینی مونږ کو 2 رکعات د جمعې مونږ دا واجب دی. تب د فرض ویل کیږي. کما او وایو چې نه د امام پسې مونږ کوم 2 په ځای باندې سلور کوم چې زیاتو کم زه ثواب ډېر ملاوي شي، نو دا قابل قبول نه دی. ځکه دا شریعت مطابق نه دی. د سحر مونږ کې 2 په ځای باندې وایي چې سلور رکعات کوم. که په خطا کې وشو سهون نو بیا به سجده سهو وکړي او سلام به وګرځي سجده سهو به کوي، ورنه دا مونځ دی ونه شو اگر چې سلور رکعات دی وکړه. نو ما عرض دا کو محترمو د شریعت هر یو عمل دا به د شریعت په طریقه باندې کوي. د پیغمبر طریقه د الله حکم دا پکې لازمی دی. دا لټول دا زده کول پای باندې عمل کول دا ډیر زیات لازمی دي. الله رب العزت موږ تاسو ته په نیکو اعمالو باندې استقامت را نصیب کی. او کم صاحبان چې د حج او د عمرې لپاره الحمدلله روان شوي د حج لپاره حاجیان تللی دي، الله یې د دوی دا تګ دا سعی دا کوششونه قبول کی. د چام پړه کې ارمان دی الله یې زموږ ټول پړه کې دا ارمان پیدا کی چې موږ د الله کور وینو. دا ټول نه لوی ارمان دی. لوی ارمان دا دی چې سړی وي زه د الله کور وینم او زه د الله د رسول صلی الله علیه و آله وسلم د روضې مبارک زیارت وکم. دا د انسان پړه غټ ارمانی چې چا پړه کې ایمان دی ذره برابر هم چې پکې د ارمانی. الله رب العزت موږ تاسو ته د حرمین شریفین زیارتونه نصیب کی او په خبرو دی الله موږ تاسو ته عمل لا نصیب کی. د حج باقی کم ایام دي، لومبه روزو شوا، اتم ذل حج، نهم روزو شوا، نهم ذل حج دویم روزو شوا، باقی 3 ورځې پاتې ان شاء الله العزیز مخکې بداغي تذکرہ کو. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.